بره ربي الاول مناول څنګه دي دې بره ربي الاول مناول کې بجي بس پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم زندگی بر ته بیان کما پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د نبوت نه پس 23 سال زندگی په دنیا کې تیر کړی ده 23 زل دا بره ربي الاول پکې راغلي 23 زل یو ځنم پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم نه دی مناو کړی او بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې کله خلیفہ شو د زل دغه په زندگی کې بره ربي الاول راغلي د خلافت نه پس چکله بادشاہ شو هغه نه دی مناو کړی د عمر رضوان مبارک راضی چې هغه لس کاله دور حکومت تیر کړی دی بار ربی الاول لس زل راغلی دی هغه نه دی مناو کړی د حضرت عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنہ مبارک راضی چې هغه دولس کاله دور خلافت تیر کړی دی دولس کاله د مسلمانانو بادشاہ پاتې شوی دی دې دولس کالو کې یو ظلم بار ربی الاول نه دی مناو کړی د حضرت علی کرم الله وجهه رضی الله تعالی عنہ پنځه زل مطلب پنځه کاله دور حکومت تیر کړی دی پنځه کاله بادشاہ پاتې شوی دی پنځه کاله دور خلافت کې یو ظلم بار ربی الاول نه دی مناو کړی داینه پس حسن رضی الله تعالی عنہ یو کال دور خلافت تیر کړی دی په دې یو کال کې هغه بار ربی الاول راغلی دی هغه نه دی مناو کړی حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ 19 سال حکومت کړی دی 19 سال کې 19 زل بار ربی الاول راغلی دی او بار ربی الاول باندې هغه کلم د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم پیدایش خوشحالی نه ده مناو کړی زموږ استاد خو امام حضرت سید امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په زندگی کې 45 زل بار ربی الاول راغلی دی یو ظلم نه دی مناو کړی 12 لاکھ فتوی ورکړی دی یو فتوی هم داسې نشته دی چې بار ربی الاول مناو کړی د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ نه پس امام مالک رحمۃ اللہ علیہ دا د فقه یو بهترین یو غټ امام تیر شوی دی 68 سال چې کوم دی د په زندگی کې بار ربی الاول راغلی دی خو یو ظلم نه دی مناو کړی یو پیاله اوبیم خیرات نه دی کړی د امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ په زندگی کې 55 زل سر راغلی دی بارہ دا بار ربی الاول راغلی دی خو یو ګډ اوبې چاته په خیرات کې پدک اورت باندې دی ورګړي نه دی مناو کړی آیا مو ته مناو دی خلکو نه ډیر چت یو گسینګه دا د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم صحابه رضی الله یادوم آیا دا نیز دی پیغمبر دغه مو ته نیز دی د امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ په زندگی کې 38 زل بار ربی الاول راغلی دی خو بیا نه دی مناو کړی یو ګډ اوبې پدک اورت باندې انشاء الله نه دی ورګړي دغه خیرات په تور باندې چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم بس خیرات کړی وی د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ په زندگی کې 15 پیته زل 65 زل دا بار ربی الاول ول راغلی دی خو چرته نه دی مناو کړی موږ تاسو ډیر ځوان نه نیو بس پته کول باندې بخا مخا وی اسی می کړی دی خو نن سردار دا نور میشت اسی نه دی بس دې میشت کې ته اسی خیرات کی دا یا ساتي پیغمبر سره مینشتا خو په طریقه باندې خلمران